چې کله امام احمد ابن حنبل رحمه الله وفات شو نو دا هغه په جنازه کې اتل لکه کسانو شرکت کړی دی، او دا هغه په جنازه لیدو باندې یو لاکھ غیر مسلم خلکو اسلام راوړی دی. دې ځای کې په 1992 کې زما دستاربندی و د حفظ دې مدرسې نه زه فارغ شوم، او زموږ د دې علاقې مشهور عالم دین شہزادہ مولوی صاحب زموږ دستاربندی کړې وه، د شیخ ادریس صاحب نیکو، او دورې بیا پړاول فاضل دیوبندو. چې کله امام احمد ابن حنبل رحمه الله وفات شو نو دا هغه په جنازه کې اتل لکه کسانو شرکت کړی دی، اتل لکه کسانو، او دا هغه په جنازه لیدو باندې یو لاکھ غیر مسلم خلکو اسلام راوړی دی. وی زموږ جنازه به گوئی کوي. دې ځای کې په 1992 کې زما دستاربندی و د حفظ د دې مدرسې نه زه فارغ شوم، نو په دغه ځای کې دا چې کوم اوس مین گیټ دی، په دې مین گیټ کې سټیج و، او زموږ د دې علاقې مشهور عالم دین شہزادہ مولوی صاحب زموږ دستاربندی کړې وه، د شیخ ادریس صاحب نیکو، او دورې بیا پړاول فاضل دیوبندو. او چې بیا جنازې له لاړو دا خبره ماته یاده شوه چې واقعی امام احمد ابن حنبل رحمه الله ټیک ویلو چې زموږ جنازه به گوئی ورکی چې په حقه څوک دی په باطله باندې څوک دی. په دغه ځای کې سټیج و را دغې کمرې مخې ته، او څوک ولا راغلی و؟ عزیز الرحمن ازاروی صاحب ولا راغلی و، نن نه څو کاله مخکې دغه ځای کې و. تقریر یې ماته اوس هم یاد چې کوم تقریر هزاروی صاحب کړی و، عزیز الرحمن هزاروی صاحب، او عزیز الرحمن ازاروی صاحب کوم سړی و؟ په دې مجموع کې دا تصویران خلک په دې دغه باندې وباسي، په موبایلو باندې وباسي، او هغه به را دې سخت خلاف و، وی تصویران بنو باسه، او امام کعبه والا راغلی و پسرای خربوزه کې د هغه د مدرسې دستربندی و، او یو سړی ورته مخامخ داسې ناست و تصویر یې والا اغشته، او چې څنګه والا تصویر اغشته او موبایل یې ورته ونیو، هغه سړی وی وی مفتی صاحب عزیز الرحمن ازاروی صاحب راته داسې وکتل، او چې څنګه راته وکتل وی تصویر مې اغشته نو چې زما د تصویر کیمره اوس وزیده. دا هغه سړی و، دې مدرسې ته دغه ځای کې و. دې مدرسې ته شیخ حسن جان صاحب څو ځله راغلی دی، شیخ حسن جان صاحب یو نوم و. دې مدرسې ته د شیرګل محتمیم صاحب راغلی و، چې د شیرګل محتمیم صاحب جنازې له موږ لاړو نو ګرمي وه، خو چې کله د هغه جنازه راواغشتې شوه او څومره خلک موجود نو ټولو خلکو ولیدل چې د شیرګل محتمیم صاحب د جنازې په کټ باندې د ابابیل د توتکر کې روان و، خلک وی دا فرشتې دی، وی د محمد احمد شیخ صاحب په کټ باندې نور بند کړی دی، په دې شکل کې راغلی دی. دې مدرسې ته د شاه منصور بابا راغلی شمس الهادی صاحب، او زمونږ د خلک خو ډېر خوش قسمته دی چې خلک د هغوی نه ټیمونه اخلي او مونږ له دلته کې راځي. او زه دا شعر همیشه ویم چې مونږ ناشکر یو، خاطر افریدی وی وی خلق پہ تیر شوی د سرونو نه، خلق پہ تیر شوی د سرونو نه، خلت نه خاطر پته شخلو غواړي، خلق ټیمونه لګی، خلق پیسې لګی، خلق اغه زه تزي چې ملاقاتو کی امون له بدل تا میا سے بداوت ورک اورا بغل دلته کې بره دنیا خلکو وکته بغیر څه پیسو بغیر څه تکلیفا دې خلکو دلته کې رستړي کړي دي، راغلي دي، دعاګانې کړي دي. نن چې په شیرپو کې حزب الله جان شیخ صاحب وی وي د شیرپو خلک ډور خوش قسمت ری، په دې کې فتنې نشته، دا فتنې پکې ولی نشته، دا خو د دغې علومو برکت دی، د دغې علومو دعاګانې کړي دي دلته کې چې خدای پاکه د شیرپو دا خلک خوشحاله ساتي، خدای پاکه د شیرپو دا خلک سعادت من کې، دغه خلکو دعاګانې کړي دي. خدای زمونږ د شیرپو دې مدرسې ته مشهور سړی چې هر سړی یې پیژني، هر سړی ته واقف دی، او ډېر نډر سړی و، د هیچا پروایې نه کوله، د وزیر یې نه کوله، د وزیر اعظم یې نه کوله، د صدر یې نه کوله. مولا نبی لیگر صاحب یادوم، مولا نبی لیگر صاحب دې مدرسې ته راغلی دی، او دې ځای کې سټیج دی ورسره،
او دی ور سره ناس ته تقریر کړي دی مولا نبی لیگر صاحب بازه بازه کسر و تبوسم یا چی یو کس نه پکې تپوسم کړي ویله کته مت دوای خونو تو آیا اخو نډر سړیو دې زه تر اغلی دی د مدرسې ته چې کم دینو تشریف وروري کړي دا خدې مدرسې ته چې کم دین عبدالقیوم حقانی صاحب کم کم خلق بیا دو او کم کم هسته بیا دو دا چې کم نمونه وا ما واغشتل تقریبا په دې کې یو شیخ ادریس صاحب چې کم دینو ژوندې دی شهزاده موری صاحب مړ دی شیرګل بابا جی مړ دی عزیز الرحمان هزاروي صاحب مړ دی شیخ حسن جان صاحب شهید شوی دی بیلګر موری صاحب وفات شوی دی شاه منصور بابا وفات دی عبدالقیوم حقانی صاحب وفات دی او چې په مرګ باندې ځانو خو نو شوډاګو بابا خو تاسو پیژنده کنه په مرګ باندې ځانو خو هر چا بابا شوډاګو بابا ور چا بابا شوډاګو بابا او مونږ ته خبروم نو چې شوډاګو بابا څوک ته د کمې پایې سړی دی او د هاغې ساوت افریقې نه چې کم نو هاشم عام لا راغې د ساوت افریقې نه د شوډاګو بابا په غېږ کې سر کې خو د ساوت افریقې دا الکار مې پیژنې د کرکټ کلاړي دی هاشم عاملہ هغه راغی شوډاګو بابا لراغی شوډاګو بابا دا زمونږ د علاقې د لپاره سعادت دی خمت لون انوار شیخ صاحب هغه دپاره خو شیرپو دویم کور و څنګه چې د حزب الله جان شیخ صاحب دپاره شیرپو دویم کور دی یو کور یې هلته دی یو کور یې دا دغسې مت لون انوار شیخ صاحب د هغه خو یو کور تر نه و او بل کور یې شیرپو او زمونږ د دې علاقې د خلکو سره بیا ډېره مینه کوله دا ولې وې دا ځکه د شیرپو خلکه د علوم او قدر کوي عام خلق دا وی زه خو ګرځم دا مرګریم زمون ګرځي وی دا شیرپو خلکا دا دل موری صاحب را سره او یو سو میاشتې مخکې مونږ لاړو دیر بابالا اکوڑی ته لاړو چې دیر بابالا کې ناستو کمزور او پکټ کې ناستو وی دا کم ځای نه راغلی یا نو دی ورته وی زمونږ د شیرپو نه راغلی وی چې دا شیرپو نه راغلی وی دا شیرپو ډېر ښه خلک دی اے دادا غا الفاظ وی دا شیرپو ډېر ښه خلک دی او یہ پشیرپو کې مدرسې هم ډېرې زیاتې دي او بیا وی پشیرپو کې د جینکو مدرسې هم ډېرې زیاتې دي د شیرپو ډېر ښه خلک دی دا د شیرپو دا ښه خلک په څه خبره باندې دی چې د اما کما خلک وی علما وی عام خلک هم نه وی چې د شیرپو ښه خلک دی او د شیرپو دا ولې ښه خلک دی علما سره مینه کوي.